بالکل دا وخت زه موجود یم په پېښور پریس کلب کې دلته کې موږ سره د پبو چې کوم رهایشي دي هغه راغلي دلته پریس کانفرنس هم وکړو دې سره موږ خبرې اترې کوو د دې دغه وینا ده وایي چې په نوښار کې زموږ ځمکه ده په دې باندې دې سره موږ خبرې اترې کوو السلام علیکم وعلیکم السلام دا راته ووایي چې پریس کانفرنس تاسو وکړو تاسو وایي چې کوم میا فواد ولد میا خسرو دغه حوالې سره ووایي چې دوی ولې ستاسو په ځمکه باندې قبضه کوي او دې کې د دې سره څوک څوک شامل دي بسم الله الرحمن الرحیم سرجي دي کې داسې کار دی د ځمکه زموږ د نیکونو د وختو نه موږ سره سل کالو نه بره شو دا انتقالي د موږ سره روانه ده مونږ بیا کچو کو د ځمکه مونږ خپله دغه کا دې کې بیا لږه غوندې معمولي د خلکو جایداد دی دا مشر مې ولاړ دی د تقریبا 30-35 سال بار وخت تېر کو دی وایي چې یو انچ د چا ځمکه به نه خورو نه به چاته خپله پرېږدو مونږ چې کچو کو ازیاته وه دی وي دا معلوماتو کې چې دا د چا ده نو زمونږ زمیندار ارشد ولد تاج محمد چې هغه ته پته ولګېده دا ځمکه دوی سره فالتو ده نو هغه ځمکه مونږ ته مونږ والد صاحب بیله کوي بیا ما دوی ته د شپې وایي دا نه بیلو دا به مونږ په دې باندې څه وکړو چې کله د دې مالک مکان کاغذ سره راشي مالک جایداد چې کله کاغذ وروړي مونږ سره کینی مونږ به ورته جایداد بیل کړو د وی ټیک ته مونږ ارشد ته چې پته ولګي زمیندار ته هغه په دې پترو باندې مونږ باندې د میا فواد ولد میا خسرو راواچولو او په دې ځمکه ناجایزه قبضه واچوله دا مونږ سره چې کوم جایداد قبضه کیو دی کې د یو کانال 16 مرلې د سید الله میا د میا فواد نیکه دی دغه جایداد دی د دغه بنیاد باندې د سلور کانال جایداد نیولې دی او ذاتی د پدې کې مونږ ته سره د تر سیکریټری ریټایر شوی دی د اسلام آباد نه یو ترې پروفیسر دی شهریار هغه مونږ سره مذاکرات کړي دي ناشتي ای وی چې د پدې مال کې چټاکه ځمکه کم نه ده چې مونږ ټول کله تقسیم وکړو د به یا مرله یا چټاکه راسي دا راته وایي چې دې حوالې سره د پولیس چې کومه محکمه د هغې سره تاسو یا خبرې کړي یا عدالت ته پیتلي پولیس سره مونږ چې د کلی ناظم صاحب ما تاسو ته پریس کانفرنس کې وی چیرمن صاحب د پب 1 دی را سره تلو ډي اس پي صاحب سره مونږ ملاقات کړی یو ځل نه تقریبا 8 ځل خو ډي اس پي صاحب باقاعده اوس د الفاظ ما ته کوي چې د ځمکه تاسو سره کوم فالتو ده د هم د ته پرېږدئ مطلب چې دا د نه د خود ته پرېږدئ د الله د رضا دپاره بس په الله په حواله پرېږدئ نو دا مونږ سره تقریبا د 80 کالو نه قبضه ده مونږ دا تقریبا د سلور کانال لکه ټوټل سنور کانال ده فالتو کې نو یو کانال 16 مرلې چې د دلیرو کو دا صدرې کانال بیا هم پروز دا فالتو ده دی وای دا ټوله د تپدې کې پرېږدئ نو ډي اس پي بیا اخیری ملاقات چې زمونږ کله شوی ډي اس پي ما ته قرآن را کولو دا والد صاحب مې ناست دی یو بل مشر دی شیراباز ماما نوم دی ناستو د هغې مخامخ ما ورته بالکل زه قرآن خورم چې دا ځمکه ده میا فواد نه ده نو هغوی نه ته قرآن وخوره چې ستا ده مې زما خپلې ځمکې سره کار دی د ما ته خپله ځمکه ته پرېږده زه به په ځمکه به جنګ کوم چې دا د چا وي زه به هغه ته پرېږدم خو د میا فواد نه ده مې ده ته یې نه پرېږدم اوس څه مطالبات دا دي چې مونږ جي ډي پي او صاحب ته نوشهره ډي پي او صاحب ته خواست کوو خیر دی تاسو هم پکې تحقیقات وکئ آی جي پي صاحب ته مونږ درخواست کړی دی هغه ته مو چې تاسو ته خواست کوو تاسو هم د دې تحقیقات وکئ او ایکشن پې والئ کني بیا اخري زمونږ دا یو لار ده زمونږ مشر تره میجر عزیز احمد شهید شوی دی پبو 2FF بلټنې نو او موږ ته دومره معلومات شوی دی چې پېښور کور کمانډر 2FF والا راغلی دی سلیم خان نوم دی او موږ هغه ته خواست کوو چې سر تاسو موږ له خیره ټایم راکئ موږ تاسو سره میلاویږو دا معامله به تاسو ته ټوله مخې ته کوو تاسو تحقیقات وکئ یعنې پولیس والا د پبو پولیس والا نه چې کم ډي اس پي د هغه نه پاتې ده هغه یې نه کوي جي پبو ډي اس پي صاحب موږ د پبو د ډي اس پي نه مطمئن نه یو باقي د ډي پي او د پوره ټیم نه مطمئن یو خو د ډي اس پي نه مطمئن نه یو وجه سره بس اف آی آر نه کوي چې دا وجه دا ده چې دا میا فواد نه دی ما دا نه تحقیقات وکړو چې دا میا فواد د ډي اس پي رور سره ناس پاس وي هم پراپرټي ډیلر دی پراپرټي ډیلران دا به هسې بورډونه ولګي حکومت پاکستان ته اپیل کوي دا به هسې بورډونه ولګي پراپرټي ډیلر دې کې دننه ټول قبضه ګروپ دی دا د حکومت پاکستان وزیر اعلی نه اپیل کوو چې دا دې وګوري چې دا پرې بورډونه لګېدي پراپرټي دا قبضه ګروپونه دي ورکې دننه پراپرټي ګروپونه نه دي دا قبضه ګروپونه دي دوی ولې پردی ځمکې دي
پراپرټي والا ته دا چې د نه دا د خبره واوره پردې ازمکې دي خبره د سره انتقال نشته دی ولا انتقالونه پیدا کوي دا نه پورې چې ډي اس پي صاحب ما سره دا وکړه په هغه وخت فیار شوی زه هیڅ نه بنوم خبر زه ګورې د هر ډیټیل نه په دې 3 میاشتو کې ما ځان خبر کو او ما ته د انصاف ملو شي د وزیر اعلی صاحب نه او د کور کمانډر پېښور نه چې خبره اور چې مونږ دا ملک باندې قرباني ورکړې د داغي خدا مطلب نشو چې زموږ څوک تاسو کولو والا نشته زموږ تاسو کولو والا آرمي شته چې مونږ په آرمي زما خبره اور رور شهید شوی دی او زما په کور کې غازی مشته ابدای دا غازی تاسو کی چې هغه څوک دی زما په کور کې هر شته شکر الحمدلله خو نه ماته د انصاف ملو شي بالکل جی څنګه چې تاسو واورېدل دی وای چې یو د کم اعلی حکام دي د هغې نه هم موږ د انصاف اپیل کوو د پېښور چې کوم کور کمانډر دی د هغې نه هم د انصاف مطالبه کوو خو په کیمرامین محمد ایاز سره مصعب جاوید پیام خیبر ټي وي پېښور